خی پوری ارج پوری کنه بلم درې پوری بای د چا بای د چا بدل بدل خبره بم وا یاد جول جول خبره ودا کوالټی به خیر نه کم کین بیا راش مکی ما بدل جو زیاد نه یاد یاره بدا چ کور بس پیو نو ما وکانه اور گزار کس ټیم ته سچی ته کنه چ کور راو بس تاسو سړی سر جواب دی او د چا بچی د ټول کور جواب وا بد رښتې په درجه خبره وانو بیا و چ ټول کور ته جواب دی خزونه رو ته صحیح ده پنی کدی ملګری شه اوس خو موبایل دی واتس اپ دی تصویر دی واکس دی دا یو ټلیفون دی ټلې باندې جواب به مو وای پیاده پیاده او دا کله کله به مخه خدام شو ملګری دی باج کور نه بدځو چا غیته به یو کس جواب ویل کنه د په درجه خبره بو یا به تاګ را تاګ یا رښتې تعلق هغه سی کنه یا مختلفه خبري هغه کی به زه خطا شو مغو ته مې کور سر وای او چاته چې به کور سر ویل هغه ته مې یو کس وی یو کس لري یو کس تا نو لا ولډا ولا کدا اب دغه بیل خبره وکنه هم انسان دی بیت ته شل دیرس پورا ولا کړی پاستاس ګره او تر وانی نو خامہ خبره خلک دی یو مانس کی سپیم ایم دی ستړی واله نور د سکیورټی ایشوز دا کیسې مې چې نوی بیا یا غلا یا ماشوم یا کنه دا پلی بک بس خلاص وطن وو او خله دی هغه سی بیا وخرا ولی اوس چې سونه سہولتونه سی واکې کی جوګه ژوند لرن تن کیږي ما خام به کوټه منډې وي چالهکه بس دارې چې غل دی او بدو دی او دادی وغه دی موبایل سنیچر دی ولانه دی وینګې دی زمون پزین کې بم دا خبر نه راځي پته مرګر کې په بای پاس باندې خلک سنیچینګ کوي موبایل ته دی خبرې ته سوچو موټر سایکل سوار دی موټر سایکل سوار لوري ته اوس دی خبرې ته سوچو ک 50 بجې حق نوم ده خو دی مدامي خفه کی زګه بلدا چې دا ایکسپنشن دار بنای دی چې تیز وشو ته مرګر دی او بازار په ځای باندې خار شو نو دا بیا لګ وری زمانه لپاره په دی چې لکه مونږ به تی مرګری د دیر کس په بټخیله کې مول د پیښور کې مول نه مونږ به یو بل د شکر صورت نه پیژند خدا پنځل لسل کال کې چې دا ډیر ریپډ گروث راغی اربنایزیشن وشو نو دا غي دا سوشل سټراټا زم متاثر کړ مونږ نه پیژنو چې څوک د په بلامبرټ کې مړه په کلی کې ولې ګڼډو کې بدل خلک دی په کلی کې بدلی بازار کې بدلی الان کې دا خلک په ټول دیر کې درې سرور ټریفیک پولیس والا او دا به کله میدان چې سخت به وا صاحب شل مومنت به وا ټریفیک سپای به میدان تم ته چکدارې ته بم ته یقین وکا اوس کې ته پوسو کو ټریفیک پولیس والا ته صحیح پته خو پته ته تیمرګر به ډیر سال میخ ټریفیک آن نه اپ شفټونه کې بکار کوي دا د بلان بټ خدا د سیده چل ته زولې شیم کنه د 19 دی خو سبق وي ها یقین وکا چې د بازار کسبا دلتا دا ګرځیدون کی راوتون کی خلق او دا جو موږ موبایل والا تایر دی څه ویل غواړي وایا دا تایر دی موږ سره خېګړه میګړه کوي مطلب چی او بای ها بس موږ دا شیز بند کوو سو او تایر اډورټایزمنټ زکه مې یو کوم تایر اخیری خبره سره کوم بیا پرې د پټ کړه چې تایر غواړي په بلامبټ کې وزې کول او کړه نورمال ګرځي زمانه نه خپه کیږي بلامبټ کې موبایل والا تیمر کوي والا کې ډیر دی خود خوده شان دی چې د بل شان خریر چلی پوه شو دا خپل ځای ته وسه ابل زیتا پرازه په بلانبټ کې ما اومنل چې دا انلاین هم تشوینه وره په تیمرګره کې مګور دا غي بخپلې مجبوری خو لکه طاهر بلانبټ کې طاهر موبایل چې دی استاد دی بیسیکلی سی ټی ای سی ټی خو لکه ډیر خ ریټ دی دا لکه زما ملګری دی ما زما دی یو سړی ملګری خو څه چاته غلطه مشوره وکړه ځکه زما نه چې پیسې لچا نه اډورټایزمنت سنالم خدا به کی ځاب کی بران را دکان په مخه راتیو چې بلانبټ خو شا کی یی خویم ولرا او ځان څخه غړ کول غواړي او زستا څخه غړ کول غواړم تایر نشاله ما او تم یاد وای اسیم دا غره خدای کما او ته نه یاد وای ام دا غره خدای او بس اوس په خبره کټ کو دا ټول ویډیو بلوټ کم نیمه ګنټه به سبوي سبوي.